یقیناً ډېر بچپن نه د شپږ اوو کالو د عمر نه مونږ د حضرت شیخ بابا رحم الله نوم به اورېدو، ځکه زما ورور مولانا حسین احمد صاحب چې ونه د دارالعلوم شیرګړ په اولونو فاضلینو کې و، د حضرت شیخ صاحب ډېر خصوصي خادم و او ډېر خدمت یې چې کوم دینه ډېر وخت پورې کړی دی. نو دا یقیناً ډېر لویه د فخر او د سعادت خبره ده. او بیا ستاسو په دې مدرسه کې الحمدلله نن هغه ګلونه ټوکېدلي دي چې هغوی د الله سبحانه و تعالی د عظیم کتاب ختمونه حفظ سره ناظری سره کړي دي. نو زه کوشش کومه حضرت شیخ صاحب تشریف فرما دي، انشاءالله پروګرام به نا وخته پورې جاری و ساری وي. ما ملګرو ته ویلي وو چې ما لاره کې لږه حاضري ده، بیا به تیاغه یونیورسٹی روڈ پہ خور تزان رسوم مازیگر نبات ٹائم مل تور کھڑے دے. نو خدے دے منگ تم اسانہ کی او حقیقت دا دے علماء سر وخ نشتا، قسم دے دے شیوخ و سرا دے کابرین و سرا دی راگلی دے دمرا مصروفیات و باوجود و ستڑی دی. نو انشاءاللہ دے مین و دے محبت ناستا با کہوے کنا انشاءاللہ ہوئے کنا تاسو بیخی دا سے خاموش مپا دے کہ قاری سے بدر عالم قاری سے وہ کل تلاوتوں کو بہترین زکل کرویم چا صرف خیٹا سرکڑے د خپل ځان ساتی، سوک د سرونو په قیمت باندې ایمان ساتی، او چې د قرآن د پاره سر قربانوي ملګرو، یا بزدا سیم چې په نامو سر رسالت باندې خپل سر ور کوي، دا سے جذبہ خپل سینو کے دیو بندیان ساتھی. لگ دمین آواز ہوئے سبحان اللہ. ما تا ناظم سے بھی دل اگر آویخ کنو اس دخو کوشش کو ما نو دخو بویخ کی غوچی ویخ زانو دکی نو بیابی دا چاپ لارم راویخ نکی گوار لگ شاہ نویخ شے دا سکوے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر حسبان والنجم والشجر يسجدان صدق الله خالقنا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعطرته بعدد كل معلوم لك. الله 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 وايا بندا الله الله وايا الله الله وايا بندا الله الله وای را سره کرا نچ وای بیا پوچت आवाज باندي وای اوچت آواز باندھی ہوا ہے. اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا اللہ اللہ وایا بندہ اللہ او ذکر درب ہر دم کوا ذکر درب ہر دم کوا ذکر درب ہر دم کوا دزڑا زنگ دی پری بیا اللہ اللہ
یو لفظ دا کنیے تمامی جہان پیدا کرلو دیو مٹی دا خاور نئی خستا انسان پیدا کرلو دیو مٹی دا خاور نئی خستا انسان پیدا کرلو او بیائی اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا ذکر درب ہر دم کوا ذکر درب ہر دم کوا دزڑا سنگ دی پری پیایا اللہ اللہ زار اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا ستا پشان دل بر پیدا پا جہان نشو ہاغ سوگ دی چستا مخت حیران نشو او چا چستا دا گدائی لزت معلوم کلو مائل بیا پا بادشاہ ہے دو جہان نشو دم جنور دل بر لیلا وزماتی مجنون زکا پوئی پا عشق ما پشان نشو پوئے گی پوئے گی کن او زلیخی نبختا زلیخی نبختا زماز کسی وادی چپ مسلستا یوسف دکنان نشو او گورے حاجی بابا حد کڑے دی تعجب دیستا وصال ستا پا مخوال ما دا مشکل ملا تروس آسان نشو وی دا محمد امین دا محمد امین حل گل منشا زار دا محمد امین دا محمد امین حلا گل مناشا کتر یو اختا دی زرزل قربان نشو خرم قسم چی رب کلو روخان درس جیہان پتا ٹول جیہان قربان پتا خرم قسم چی رب کلو روخان درس جیہان پتا ٹول جیہان قربان پتا اے خیر البشر شو نازل دخدے قرآن پتا ٹول جیہان قربان پتا خرم قسم چی رب کلو روخان درس جیہان پتا ٹول جیہان قربان پتا اے خیر البشر شو نازل دخدے قرآن پتا ٹول جیہان قربان پتا خرم قسم چی رب کلو روخان درس جیہان پتا ٹول جیہان قربان پتا اے خیر البشر شو نازل دخدے قرآن پتا ٹول جیہان قربان
قربان پتاي او تینا زولی پٹولی د مرسلانو کی اے درب حبیبا تم محبوب پخوبانو کی اے درب حبیبا تم محبوب پخوبانو کی زان قربان وی فخر کوي هما خوبان پتاي ټول جهان قربان پتاي اے خير البشر شو نازل د خدای ټول جهان قربان پتاي خرم قسم چی رب کلو روحان درس جهان پتاي ټول جهان قربان پتاي او تشبی معراج کی چراز دار درب سبحان شولی اے درب حبیبا رب میں رب میزبان تا مہمان شولی آئے یا اے درب حبیبا رب میزبان تا مہمان شولی زکخو اللہ اکلولو سیل دلائے مکان پتائے طول جہان قربان پتائے خرم قسم چی رب کلولو روخان درس جہان پتائے طول جہان قربان پتائے اے خیر البشر شو نازل دخدے قرآن پتائے طول جہان قربان پتائے او رب شو جلوگر پکوہی دور باندے موسیٰ تائے تدرب انوارو کی قریب شلی اللہ تا وزر کے سبحان اللہ یت درب انوارو کی قریب شلی اللہ تا نت درب انوارو کی قریب شلی اللہ تا دغا پاک اللہ عظیم احسان پتائے طول جہان قربان پتائے دغا پاک اللہ اکڑولو سا عظیم احسان پتائے طول جہان قربان پتائے خرم قسم چی رب کڑلو روخان درس جہان پتائے طول جہان قربان پتائے اے خیر البشر شو نازل دخدے قرآن پتائے طول جہان قربان پتائے ز امیر اللہ دی امتیم گنہگار یمائے اوستاد شفاعت بائے پا قیامت کی امیدوار یمائے استاد شفاعت بائے پا قیامت کی امیدوار یمائے تمہیں پیغمبر یہ دی کامل زما ایمان پتائے طول جہان قربان پتا آخری زلی ہوئے طول جہان قربان پتا تمہیں پیغمبر یہ دی کامل زما ایمان پتا طول جہان قربان پتا خرم قسم چی رب کلو روخان درس جہان پتا طول جہان قربان پتا اے خیر البشر شو نازل دخدے قرآن پتا طول جہان قربان پتا زندہ باد وی اس وقت پتہ لگی خدل تجستا سود علماء حق علماء دیوبند اکابرین دیوبند دوسرا سمر محبت تے مدرسو والا سرا گرو والا سرا پٹکو والا سرا ستا سو سمر مینہ دا زدہ دے سو اکابرینو چند اکابرینو ذکر کوما لکشان وخرے وورے حق پرستا عالمان دی زندہ باد وی دا نبیانو وارثان دی زندہ باد وی او دا مسلک او دا مذہب چی سوک خدمت آکڑی پا مذہب قربان حنفیان دی زندہ باد وی
لکشن ویخشے حنفیانو دیوبندیانو حد پرستا عالمان دی زندہ بادوی دا نبیانو وارسان دی زندہ بادوی یا دا مسلک او دا مذهب چی سو خدمتا کڑی پا مذهب قربان حنفیان دی زندہ بادوی عبدالحق دی کا مفتی کا ہزار وید عزیر گلشان اسیران دی زندہ بادوی اسیر مالٹا اللہ او حضرت شیخ مفتی فرید کلاہوری دے دا شرگل محتمم سیب قدردان دی زندہ بادوی حضرت شیخ شیر علی شاہ سیب نا قربان شمان شہید شیخ سیب حسن جان دی زندہ بادوی نو شہید شیخ سنگہی کلما مرد حق مرد میدان دی زندہ بادوی حضرت شیخ مغفور اللہ قدیر بابا دی شاہ منصور شیخ القرآن دی زندہ بادوی او شیخ این سنگ دا شاہ منصور برا نہیر شی اولیاء او بزرگان دی زندہ بادوی مالی دل دا علوم و سمندر دی سوابی فضل اللہ جان دی زندہ بادوی دا منطق او احادیث لوی استاد آواز برا کوئے دا ڈاگے حمداللہ جان دی زندہ بادوی دا باطل سترگو کی سترگی خخولی دا زور ور سترگو کی سترگی خخولی سو کیا دوم بکشے دا باطل سترگو کی سترگی خخولی بجلی گرگن دی نران دی زندہ بادوی دیر پیران می دی پا دی سترگو لی دالی خوزا منگ پیر عزیز الرحمن دی زندہ بادوی شیخ دریس دا چار صدی اوخ کلی گل دی زخمی زلونو لدرمان دی زندہ بادوی او پولی ابنی اولی باندی یادیگی پولی ابن ولی باندھ یادی گی شیخ قاسم سے قدر دان دی زندہ بادوی حضرت شیخ عبد الرازق شیخ اسرائیل سے دا شیوخ پمنگ گران دی زندہ بادوی یا حضرت شیخ احسان اللہ شیخ نور لمین سیب دا گلونا دا مردان دی زندہ بادوی دا قاری کرام الحکم
الله قادیانانو لطوفان دی زندہ بادوی او دباتل سرا دباتل سرا ویخشے دباتل سرا نوجوانان احناف ویخشے یا دباتل سرا پہر میدان جنگی گی مفتی ندیم پشان غازیان دی زندہ بادوی شیرونا پا میڈیر شی خو بس عالمان دیو بندیان دی زندہ بادوی او دا جزما دا زلا آواز نا بلکہ دا دیر شو لکو علماء دا زلا آواز دا 30 لاکھ علماء دا پلیٹ پارم سرخیل او دا آغی آواز خوز بستا سو دی مینی پتہ لگی خواہ یا بسارت بصیرت دوال پی تمام دی نر قائد فضل الرحمن دی زندہ باد وی زبا چا نور الامین د حق وینا کلم تول حق گویا شاعران دی زندہ باد وی بس زغه چې دا کابیرن دی وبند سلسله شروع کوم قسم دی چې ما لیکلی نی ازما ذهن ته بس الله پاک دا شعر را شروع کی بیا ویم اګه کابیرن دی وبند په حقیقت کې ګور اولیاء الله او خ یاد ساته او اولیاء الله دی ٹھیک ده کنه صحیح ده کنه او زره ته دا پهلار لار باندې ما یو قاری صاحب نمونه راکړم یو درې سلور شعرونه مې ولیکلو چې بدغه استادانو ته مبارک بادی دا دې مدرسې دغه ګلالو بچو ته نو بس د دغه رته وې مخری باس بیا ای دار العلوم امینی اس پر دی ګلان دی ختمونه ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه سبحان الله دار العلوم مینې سپړ دی ګلان دی ختمنا ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه دار العلوم مینې سپړ دی ګلان ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه یا پکم بچ باندې چې مور پلارو وې دا په قران الله بتا جوړتا په سر کړی د محشر په میدان د یو غمیرنا به زیات ویدن ورد اسمان د یو غمیرنا به زیات ویدن ورد اسمان ډېر عزت منل دا د حشر په میدان دی ختمونه ختمونه د قران دی د ټول مبارک شاه ختمونه د قران دی د ټول مبارک شاه دار العلوم مینی اسپل دی ګلان دی ختمونه ختمونه د قران دی د ټول مبارک شاه ختمونه د قران دی د ټول مبارک شاه یا د حضرت شیخ صاحب امین ګل د غیادگار مدرسه او د حضرت شیخ صاحب امین ګل د قران دی ملنګ ملنګ د شیخ خدای د غرق نه کوي دی ودی دی تشکی هو له کوم دی د خوړ کده شیر وای ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه شیخ امین ګل بابا یادونه نن آیا دی ختمنا ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه ختمنا د قران دی د ټول مبارک شاه یا د مولانا
عبد الصمد صاحب جذبی تسلام دا مولانا عبد الصمد صاحب جذبی تسلام یا دل تا استاز دے او دل تا استاز دے دغا خکل جامعی تسلام یا چد قرآن خدمت کوی دے والولی تسلام نو پڑیر منعی پاللی شاگردان دی ختمنا ختمنا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شا ختمنا دا قرآن دی دار العلوم امینی اس پر دی گلان دی ختمنا ختمنا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ ختمنا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ یا دا مولانا سجاد دا مولانا سجاد خدمات تا سلام کوما دا دین دا پار دی جذبات تا سلام کوما او دد صفت لائق صفت تے سلام کوما نکم کم بستایم طول گلونا دا ریحان دی ختمونا ختمونا دا قرآن دی دا طول مبارک شاہ ختمونا دا قرآن دار العلوم امینی اس پر دی بلان دی ختمنا ختمنا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ ختمنا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ یب المولانا طیب صاحب دلت در سنا کوی آئے او بل مولانا طیب صاحب دلت کی در سنا کوی دا سقاری عبدالسلام خدمتنا کوی او دخو اخلاق بے ہر سوک صفتنا کوی دے جامع کی دا گلونا استازان دی ختمنا ختمنا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ ختمنا دا قرآن دی او چہر میں نشی ننقاری امین اللہ بیات کلمائے مولانا محمد الیاس گل دا سبا بیات کلمائے او دی مدرسی ہر یو خواہ خوگی ہر خیر خواہ بیات کلمائے او چہر میں نشی ننقاری امین اللہ بیات کلم مولانا محمد الیاس گل دا سبا بیات کلم دے مدرسی ہر یو خواہ خوگی ہر خیر خواہ بیات کلم دا قدر اڑ دی ٹول پگرانو باندی گران دی ختمونا ختمونا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ ختمونا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ یا نور الامین باچا ملگرو حنفی یما اہل سنت والجماعت کلک دیو بندی یما نور الامین باچا ملگرو حنفی یما اہل سنت والجماعت کلک دیو بندی یما خدا سے میو شیر ویلے دے بس کدا چا خوخیو کہ خوخ نی خوزی بے ما او بل پاٹی نمنم کلک جمعیتی یما یا اہل سنت والجماعت دیو بندی یما حاغ بستا یما حاغ بستا یم چی گلونا دیو بندیان دی ختمونا ختمونا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ ختمونا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ دار العلوم امینی اس پر دی گلان دی ختمونا ختمونا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ ختمونا دا قرآن دی دا ٹول مبارک شاہ خدیم ٹول خوشحال لگا درود شریف ہوئے کیا بس اللہم صلی علی سیدنا الگ راش ملنگا چسوک پسیدہ شو عاشق دا محمد پتو رزل پو نشاہان دا زمانے بھائی دربار جا رکوی داو
پتنگی ختم نبوت مداح رسول بلبل سرحد بادشاہ ترنم جناب سید